څلور موجو پاتې نور ټول افغان جاسوسان ول. زموږ سفیر په پښتو او دري ژبه نه پوهېده، هغه د ځان لپاره ترجمان درلود. سفیر لاندې خبرې وکړې، له جاسوسانو یې مننه وکړه چې پر ځان یې خطر ومانه او سفارت ته راغلل، او وروسته یې له جاسوسانو د کاري ګزارش پوښتنه وکړه. لومړی یوه هراتي ملا غاړه صافه کړله او خپلې خبرې یې په بسم الله پیل کړې. ویې ویل سفیر صاحب، افغانانو ته د ملا خبره ډېر ارزښت لري او هره خبره ورته د منلو وړ ده. افغانان زموږ په خبرو کې هیڅکله نه نه وایي، خو یوازې د امان الله خان په خبره کې اور اخلي، هیڅ هم نه مني. وایي موږ څنګه د یوه داسې پاچا پر ضد راپورته شو چې انګریزان یې له وطنه وشړل. وروسته بیا له کندهاره یو تورنګه خان خبرې وکړې. ویې ویل چې ما تر دې مهاله له ډېرو خانانو او ملکانو سره ناستې کړي. زموږ په سیمو کې خانان او ملکان له پخواني پاچایانو خوشحاله ول، ځکه هغوی ورته میاشتنی معاش ورکوه. امان الله خان اوس دا معاشونه په خانانو او ملکانو بند کړي، خو بیا هم یوازې دوه خانان ترېنه خفه دي، نور یې دومره جدي نه نیسي. وایي موږ ته تر شخصي ګټو پاچا ډېر محترم دی. وروسته له غزني ولایت څخه په ونه یو لوړ پوځي ودرېد او ویې ویل موږ دا یو کال هڅه کوو څو د نظام پر ضد د سرتیرو فکر بدل کړو، خو هسې مو تر اوسه بېفایدې دي. پوځ سخت پاچا ته وفاداره دی، ځکه د سرتیرو یې معاش ډېر کړی، په خېټه یې ماړه ساتي او هیڅ ځای منصب حق نه لري سوله سرتیرو څخه د خپل شخصي کاروبار لپاره ګټه پورته کړي. دیپسی او قاضي پورته شو. ویې ویل اوس اداراتو کې څوک رشوت نه اخلي، په عدلي او قضایي دستګاه کې مجازات ډېر شوي دي. په تېره یوه میاشت کې یوازې په بدخشان ولایت کې څلور رشوت خواري نیولي دي او سخته سزا یې ورکړې. خلک خوشحاله دي او د پاچا پر ضد هیڅ یو منفي خبره نه مني. وروسته په پکتیاوال جاسوس خپله کیسه پیل کړه او ویې ویل چې پاچا په قناعت ورکولو کې عجیبه خوله لري. ویل یې څو ورځې مخکې له امان الله خان سره یو ځای ته روان و او په لاره د پاچا د قطار مخکینی موټر خراب شو، نور ټول موټر ودرېدل. یوه لویه دښته وه او سور لمر لګېده. له کلیو سپینګیري راغلل، کوچیان ول. امان الله خان سره یې روغبړ وکړ. پاچا هم ورته همالته په خاورو کې کېناست او کوچیانو ته یې وویل چې د مالونو د درملو پاڼې له جرمنانو سره خبرې کړي دي او ډېر ژر به دغه درمل افغانستان ته راسي. په دې سره به د پسونو او غاو مړینه هم سفر شي. دې وخت کې کوچیان د پاچا له خبرو خوښ نه ښکارېدل. یو سپینګیري کوچي پاچا ته وویل، زموږ کلي ته د نجونو لپاره معلمان راځي، که دا نجونې له تعلیم څخه معاف کړئ دین او دنیا به مو سمه وي، دا کار مه کوئ. پاچا لومړی دې سپینګیري ته وکتل او بیا یوې نهه یا لس کلنې کوچۍ نجلۍ ته لاس ونیوه چې یوه کېږدۍ ته یې نږدې پچې او خوشحایي ټولول. پرتوګ یې ځان کې نه وه او پښې یې هم لوڅې وې. پاچا کوچي ته وویل، دا وړه نجلۍ د چا ده؟ یو کوچي وویل، صاحب دا زما لورکۍ ده. پاچا ورته وویل، دا نجلۍ تا ته ګټه کوي. کوچي وویل، هو صاحب، که دا نجلۍ پچې او نور خس راټول نه کړي زموږ دګدان نه برابرېږي او بې خوړو پاتې کېږو. پاچا ورته وویل، زه له شریعت لرې کار نه کوم، همدغو نجونو ته ټیکري ورپسروم، پرتوګ ور واغوندم، له لمانځه او داسۍ خبروم، د دین په اساساتو یې د تعلیم له لارې پوهم، څو نظافت زده کړي، په ژوند پوه شي او خپل حقونه وپېژني. ته یې اوس هم ګټې ته ناست یې، خو زه غواړم سبا د لور یوه ابرمندانه ګټه درته راوړي. اوس په ټوله ورځ تا ته د یوه دیګدان پچې او خوشحایي راټول کړي، خو که دا نجلۍ درس ووایي، ډاکټره شي، هم به وطن جوړ شي او هم به د پچو پر ځای تنخوا درته راوړي، په مکتب کې څه بدي ده؟ د دې پکتیاوال کې سالا نه وه خلاصه چې د سفارت یو کارکوونکی راغی او سفیر ته وویل چې د سفارت له انګړ نه ټول خلکو منډه واخیسته. ډیوډ وایي، زه او سفیر په منډه د باندې وتو. ګورو میدان تش دی، یوازې عکسونه باد رپول. لاړو د سفارت لوی دروازې ته او ومو لیدل چې هلته ډله خلک په یو چا راټول دي. زه د سفارت د سرتیرو په څوکۍ ودرېدم. ګورم پاچا د خپلو خلکو په منځ کې ولاړ دی، سپینه کندارۍ غاړې اغوستې، هسکه شمله یې رپېده او توره صدره یې پر ځان وه، ډېر ښکلی ښکارېده. سفیر ته مې ځای ورکړ. ویې خندل چې دا سړی لیونی دی. ما ورته وویل، نه سفیر صاحب، لیونی نه دی، په خپلو خلکو باور لري. سفیر وویل، په بریتانیا کې زموږ ملکه پرته له ګاردانو څخه د خلکو منځه نشي راتلی، دا سړی راوتلی. ما ورته وویل، سفیر صاحب، دا لومړی وار نه دی. پاچا هره ورځ د باندې راوځي، جمعتونو ته ځي، بازار کې خلکو سره ګوري او په ګڼو سماوتونو کې خلکو سره چای چکي. موږ د دې حالت لږ ننداره وکړه. بیرته د سفارت تحکاوي ته کته شو. د پاتې جاسوسانو خبرې مو هم واورېدلې، څه خاص امید پکې نه و. ماښام شو، ما د طلوع آفتاب ورځپاڼه ولوسته او څو مهم ټکي مې ترې واخیستل او سفیر ته مې یوړل. سفیر دا مهال انګریزي ژبې ته د افغانستان د نظامنامې ژباړل شوې برخه لوسته چې دې نظامنامې دوه اویا مادې لرلې، چې دغه مادې د جلال آباد د لوی جرګې ټولو 1202 ګډونوالو لخوا منلې شوې وې. سفیر خپلې عینکې له سترګو لرې کړې او ما ته یې وویل، ډېویره کښېنه، ته پوهېږې چې امان الله خان د خپل هېواد په 2000 کلن تاریخ کې په لومړي ځله اساسي قانون یا نظامنامه جوړه کړه. ما د ګڼو اروپایي هېوادونو اساسي قانونونه هم لوستي، خو دومره چې امان الله خان خپل خلکو ته په دې قانون کې څومره بشري او انساني حقونه ورکړي ما په ډېرو قوانینو کې نه دي لیدلي. سفیر بیرته خپلې عینکې په سترګو کړلې او ویې ویل،
په دې نظامنامه کې لیکلي دي چې ټول افغانان برابر حقوق لري. مریتوب معنا دی، رسنۍ په بشپړ ډول آزاد دي، هر چا ته باید د کار او کسب زمینه برابر شي. سفیر دا مهال بیخي راته ډیر وغږید، زه ورسره په تنګ شوم خو له نزاکت مې څه ونه ویل. په پای کې ویل دا عجیبه سړی دی، څومره له خپل ولس سره په اخلاص چلیږي. ته راته ووایه کوم پاچا به له خپل زوره پرته خپل واک دومره محدود کړي؟ خو دا د امان الله خان دا کار وکړ، ټول واک یې د کابینې غړو او مامورینو ته ورکړی. دویټ وایي نیم ساعت وروسته خپلې کوټې ته راغلم، د پاچا وروستي فرمانونه مې لوستل. څو پوه شم پاچا نور څه کړي، ګورم د هندوانو یا سکانو لپاره یې نوی فرمان ورکړی چې تر دې دمه به یې په خپلو پګړیو ژیړه پټه تړله، څو د خلکو په منځ کې په اسانۍ سره وپېژندل شي. خو پاچا فرمان ورکړی و چې وروسته له دې دی سکان دا کار نه کوي. دا په حقیقت کې اقلیتونو ته په هیواد کې سپکاوی دی. پاچا فرمان ورکړی و چې افغانستان کې هندوان او سکان هم افغانان دي او له ټولو هغو حقونو برخمن دي کوم چې نور افغانان برخمن دي. د دې تر څنګ بل فرمان ورکړی و چې له دې وروسته د هندوان او سکانو ماشومان ټول په عمومي ښوونځیو کې درس ویلی شي. بل فرمان مې راواخیست چې په هغه کې یې ټولو ادیانو او مذهبونو ته بشپړه آزادي ورکړې وه. ویلي ول هر څوک حق لري خپل مذهبي مراسم په ازاده توګه ولمانځي. د دې تر څنګ مې ډېر نور فرمانونه ولوستل چې خلکو ته د فردي آزادۍ، نظم، تعلیم، پرمختګ او ګڼو نورو اصلاحاتو په اړه ول. د دې فرمانونو له لوستلو وروسته اوږد په خپل ځای کې وغځېدم. هر څه مې له ځانه سره فکر وکړ چې دا ملت څنګه تباه کړم. هر څه مې فکر وکړ د پاچا او د دې وطن د تخریب لاره مې پیدا نه کړه، ځکه یو لور ته خلک په پاچا ولاړ ول او بل لور ته پاچا پرمختګ ته سخت کش ورکړی و. 1940 زیږدیز کال د اپریل 2مه برټانوي هند لاهور ښار. تیرې څو میاشتې مې په مدراس، لاهور او پېښور کې تیرې کړې. سختې ستړې ورځې وې، حالات زموږ له کنټرول څخه وتلي ول. خلکو د امان الله خان له آزادۍ څخه لوی الهام اخیستی و. موږ مجبور شو زرګونه مسلمانان، هندوان او سکان مو ووژل، خو هر څه مو چې وکړل خلک نه کرارېدل. لا شور روان و او نور خلکو هم خپلواکي غوښته. لاړم له صدر اعظم سره مو مجلس ونیو، په ډیرو لارو مو فکر وکړ خو هیڅ د حل لاره پیدا نه شوه. یو خواته د خلکو شور و، بل لور ته د افغانستان ډیر چټک پرمختګ و. اخر له برېټانیا څو مهم دولتي چارواکي راغلل. هغوی راته وویل چې په سیمه کې د مسلمانانو ژوند نور هم ورتریخ کړی. دا حالت موږ لپاره یو څه خطرناک و، خو راغلي پلاوی موږ ته قناعت راکړ. موږ له پلان سره سم د مسلمانانو په منځ کې د کلیساو د جوړولو چارې پیل کړلې. د دې کار په پیل سره په ځایي مسلمانانو دا کار ډیر بد ولګېد. ویل یې دلته خو عیساویان نه اوسي، تاسو ولې کلیساوې جوړوئ؟ او سمدستي په زرګونو کسان لاریونونو ته راووتل او ټولو کلیساو ته یې اور واچوه. موږ دا مهال دې فرصت څخه ګټه پورته کړه او د دې کلیساو خبرونه مو د برېټانیا په ورځپاڼو کې چاپ کړل او موضوع مو نوره هم پسې ګرمه کړه. دا مهال موږ ته د هجرت لپاره تبلیغ ته زمینه برابره شوه. زموږ صوفیانو او جاسوسانو په هر جماعت کې تقریرونه شروع کړل او ویل یې انګریزان عیسویت خپروي، باید مخه یې ونیسو. ټولو به ویل چې غوره لارې هجرت ده، خو هیچا د جهاد نوم نه اخیست. موږ په دې کار هم بسنه ونه کړه. دستي مو د هندوانو او سکانو په منځ کې خپل خاص کسان په دندو وګمارل، څو په هغو مسلمانانو ژوند تریخ کړي چې په سیمه کې اقلیت دي. دا مهال ټول د هجرت په فکر کې شول، خو بل لور ته یې فکر کاوه چیرې هجرت وکړو، ځکه خلک د ایران له شیعه حکومته بې باوره ول. ټولو لپاره لنډ او د ډاډ وړ ځای په سیمه کې یوازې او یوازې افغانستان و. په دې سره تبلیغ نور هم ګرم شو. داسې یو حالت ته ورسید چې هر ورځ به په زرګونه کسان لږ ډیورن کرښې نه افغانستان ته اوښته. د دې کسانو په منځ کې زموږ جاسوسان هم ول او دا مهال د دوی ماموریت یوازې دا و څو د راغلو کډوالو او افغانستان ځایي خلکو ترمنځ اختلافات پیدا کړي او یو د بل پر ضد یې سره وپکاروي. په دوو میاشتو کې په زرګونه کورنۍ افغانستان ته لاړې چې ډیری فشار پر کابل او ګڼو نورو لوی ولایتونو راته. یادو کډوالو افغانستان کې جامع د اوسېدو ځای او خواړه غوښتل چې ژر تر ژره باید ورته برابر شي وای، او زموږ د پلان مطابق باید دغه ټول کډوال برېټانوي هند ته راغلي وای. څو په سیمه کې د افغانستان د سخت ژوند، غریبۍ، بیکاری او له کډوالو سره د حکومت ناوړه چلند او د نه مرستې کیسې وکړي، او په دې سره به برېټانوي هند کې د امان الله خان پر شهرت او وقار خاورې وشیندل شي او په پای کې به په سیمه کې د خپلواکۍ یا آزادۍ احساس هم ورسره مړ شي. خو په تاسف سره امان الله خان بیا هم زموږ پلان راشن کړ. امان الله خان له ډیورن څخه و راوښتو ټولو زرګونو مسلمانانو ته سمدستي د کورونو د جوړولو فرمان ورکړ او ټولو افغانانو خپل خواړه ورسره شریک کړل. دا مسلمانان یې سخت ونازول. برېټانوي هند ته یوازې هغه کورنۍ راغلې چې هغه زموږ کسان ول. موږ دا کورنۍ له پلان سره سم د هندوستان د مسلمانانو په منځ کې سره وویشلې او دنده مو ورکړه څو د مسلمانانو په منځ کې د امان الله خان پر ضد تبلیغات وکړي. دې کسانو نورو مسلمانانو ته ویل چې امان الله خان په افغانستان کې ټولو جماعتونو ته قلفونه اچولي، قانون یې ټول کفري کړی او هر سیمه کې عیاشیانې روانې دي.